बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ज़मून बा नन एक्सरसाइज को सही दा एक्सरसाइज देखो गरे एक्सरसाइज हुई मश्क ता अजी दा मश्क को आइडेंटिफाई द हैबिटेट बाय मैचिंग कॉलम्स मुख्तलिफ हैबिटेट से वर्कड़ी दी ची मतलब कम यो हैबिटेट्स हर यो हैबिटेट्स तब मुंगा खपल पल नुम लिखू ची मतलब देता कम हैबिटेट होई देता सही सही दा कॉलम सर बा मैच को ची दा कम हैबिटेट दी दा कम हैबिटेट दी हैबिटेट तास तमख की मावेली दी मख की वीडियो की कता सो पागे बने पुशी हुई तास बा खपल ची कम दे दा कॉलम में ची कम दे ओके सही दा गोरी फॉर एग्जांपल दे वर्कड़ी दा गोरी दा सहरा दा शिगी दी नो देता मुंगा कम हैबिटेट वायु देता मुंगा चिकम दे डेजर्ट हैबिटेट वायु तासो बा डेजर्ट चिकम दे दिल रावड़े सही दा दावरी वावरी दी कम जे के चिकालू सर वावरी भी सही दा बर्फ भी नो दा गजीनो तमंग सो वायु कम हैबिटेट रो वायु दा गजीनो तमंगा वायु पोलर रीजन मतलब कालू सर चिचरता और प्रथई अगई इलाको तमंगा पोलर रीजन वायु सही दा ठंडी मकामात खा दावरी उबदी उबो त चिकम दे मुंग कम हैबिटेट वायु उबदी नो पदे के चिकम दे मुख्तलिफ एनिमल्स सी की फिशेस सी की टर्टल्स सही दा टर्टल फ्रॉग्स मुख्तलिफ फिशेस चिकम दे पदे की सर्वाइव कही नो वाटर चिकम दे दी तमुंगा वाटर हैबिटेट वायु और उबदी नो दी तमुंगा वाटर हैबिटेट वायु दगशानु कोरे गयागानी दी गयागानो की चिकम दे मतलब मुख्तलिफ हार्बिवर्स उसी की चेले गवा गड़ी बिजी सही दा नो दे गयागानो तो चिकम दे मुंगसा वायु ग्रासलैंड वायु कम दे के गयागानी भी इतमंग वायु ग्रासलैंड हाँ दावगोरी दा जंगलात दी वनी बूटी दी नख्तर दी चमंदुना दी सही दा जंगलात दी नो दे तमंग वायु दे तमंग वायु फॉरेस्ट सही दस्ताज़ो एक्सरसाइज दे हाँ क्वेश्चन नंबर 2 तो गोरे टेक द करेक्ट ऑप्शन पदे कि जो कम सही दे पागे बाने तासो टेक हो गई सही दा लोटस प्लांट्स ग्रो इन लोटस प्लांट्स जो है वो कहाँ पर पैदा होते हैं कहाँ पर बढ़ते हैं सही दा वही लोटस प्लांट्स कम दे कम जाए की कम जाए की गठी की कम जाए की पैदा की फॉरेस्ट जंगलात वाटर पानी डेजर्ट सहरा सॉइल मट्टी यानी लोटस प्लांट चिकम दे दा पर जंगल की पौबो की पर डेजर्ट पर सहरा की और कप जमका बानी की नो दे तमंग वायु वाटर पर वाटर की चिकम दे लोटस प्लांट कथा तैयार ची नुता सुता पथेर चैप्टर की चिकम दे थेर लेक्चर की चिकम दे मावेलू सही ना नुदा पर वाटर की हाँ दोम तो गोरी मोर ट्रीज आर फाउंड इन डैश हैबिटेट ज़्यादातर जंगलात जो है पौधे जो है वो कौन से हैबिटेट में पाए जाते हैं मतलब कम हैबिटेट की जगह में ज़्यादातर वो नहीं बूटी हुई सी समंदर फॉरेस्ट जंगलात डेजर्ट सहरा माउंटेन्स पहाड़ सही दा पर समंदर की हुई ज़्यादातर चिकम दे ट्रीज़ वो नहीं बूटी चिकम दे पर समंदर की पर जंगल की कप सहरा की और कप गुरुन की ज़्यादातर वो नहीं बूढ़ी चिकम दे दापो फॉरेस्ट की सही है तासु देवाने टेक हो गई और देवाने टेक हो गई हाँ नंबर 3 तो बोली कैक्टस इज फाउंड इन डैश हैबिटेट कैक्टस जो है वो कौन से हैबिटेट में पाए जाते हैं कैक्टस तासु तो मावेली चिदा यो खारदार बूटे दे सही ना चिदा दे के दासे दे पाणो के दासे नरे गनी दी और दे दा तना चिकम दे दासे डबल दा ची दा ज़्याद वाटर चिकम दे पखपल जान के चिकम दे सके स्टोर कई नो जक दा पर सहरा की पाती की च दे तनिया डबल दी दा ज़्यादा उब जमा कई और पदी के चिकम दे एवापोरेशन दौरा जने की नो उब पर की ज़्यादा वक्त पूरे मौजूद हुई सही ना और दा दी पो जवानी दा पो सहरा की सर्वाइव कई हाँ नो पकम हैबिटेट की चिकम दे मतलब कैक्टस पाती की पर डिजर्ट की सहरा एक्वेटिक समंदर या पानी प्लेन मैदान फॉरेस्ट जंगलात पर सहरा की चिकम दे कैक्टस की कप उबो की कप मैदान माने और कप जंगलातों की दाकी की पो सहरा की दे तो मुरी को डेजर्ट हाँ नेक्स्ट पेज तो गोरी दासो नेक्स्ट पेज इस्ता सरा 4 नंबर तो गोरी शाबाश स्टोरिंग वाटर इज़ द एडेप्टेशन ऑफ डिश। वो कौन सा मतलब जानवर है जो अपने जिस्म में पानी को
जमा करते हैं मतलब कम जनावर दे چې मतलब اوبه چې کوم دی په بدن کې جمع کوي کله چې मतलब د اوبو ضرورت نو داغه نه بیا چې کوم دی خپل تنده سکی پورا کوي وګورئ ریبټ خرگوش لاین شیر بیر ریچ کیمل اونٹ په دې کې کم یو دی چې مطلب داغي مطلب بدن کې خوراک جمع کوي خرگوش دی که شیر دی که بالو دی او که اوخ دی نو په دې کې څه شي دی کیمل چې کوم دی دا څه کوي د خپل بدن کې چې کوم دی خوراک او بچی کوم دی جمع کوي په صحرا کې کدی ته 14-15 ډیز پورې وبو ملاو نشي نو دی سروایو کولای شي पेंगुइन्स लाइव्स इन डैश हैबिटेट पेंगुइन्स जो है वो कौन से हैबिटेट में रहते हैं पेंगुइन्स पर कम हो हैबिटेट की जिकम दे उसी की दायो किस्म ला परिंदा दा सही दा तاسو تمویل چې د زیاتره जिकम दे په یخو زینو کې په وورو کې जिकम दे उसी की ग्रासलैंड एक्वेटिक पोलर रीजन फॉरेस्ट सही दा په غیاګانو کې जिकम दे पेंगुइन उसी की په एक्वेटिक यानी पानी की उसी की एक्वेटिक मीन पानी या समंदर पानी हाँ पोलर रीजन कम ځای کې چې کالو سر ووري په هغه ځای کې اوسېږي که فورېسټ ځنګلات په ځنګلات کم ځای کې اوسېږي نو پینګوین چې کم دی دا اوسېږي په پولر ریجن په هغه ځای کې چې په کم ځای کې کالو سر ووري وي دا یو قسم لا پرنده ده ها بل کوېشن ته وګورئ انسر د فالوینګ کوېشنز صحیح ده سوالونه او جوابونه کول دي ډیفاین هیبیټیټ کیا ہے صحیح ده هیبیټیټ څه ته وایي انسر ته وګورئ A habitat is a place where living organisms live, grow and reproduce. Habitat مونږ هغه ځای ته وایو چې په کوم ځای کې living organism څه کیږي اوسېږي هلته چې کوم دی grow کوي غټېږي and reproduce اول د خپل reproduction کوي خپل بچي پیدا کوي هغه ځای ته مونږ هیبیټیټ وایو یعنی پښتو کې ورته مونږ د زناورو د ارګانیزمز کورونه ورته ویلی شو چې په کوم ځای کې چې کوم دی مختلف زناور اوسېږي نو د هر یو زناور چې کوم دی مطلب دغه زناور بیا دغه هیبیټیټ دی فار ایگزامپل ماران چې کوم دی دا په کندو کې غارونو کې سوړو کې اوسېږي نو دا سوړي چې کوم دی دا د مارانو هیبیټیټ دی فار ایگزامپل ازمری شیر چې کوم دی دا په ځنګل کې اوسېږي ځنګل چې کوم دی دا د ازمري هیبیټیټ دی دغه شان میان چې کوم دی اوبو کې اوسېږي نو اوبو چې کوم دی دا د میانو هیبیټیټ دی صحیح ده ال خپل خوراک کوي ال خپل بچي پیدا کوي او ال ته چې کوم دی خپل ګرو کوي صحیح ده ها اډاپټیشن تاسو ته ویلي چې څه ته وایي صحیح ده انسر ته وګورئ define adaptation answer number 2 the process by which a species become fitted to its environment it is the result of a natural selection adaptation موږ غي ته وایو چې مطلب پدې کې یو سپیشیز چې کوم دی په یو ماحول کې ځان څه کوي فټ کوي فټ مطلب ځان پاغه کې چې کوم دی ځای کوي د څه په وجه اټ از د ریزلټ اف د نیچرل سلیکشن مطلب دا یو نیچرل سلیکشن په وجه باندې په یو ماحول کې چې کوم دی څه کېږي فټ کېږي نو دې ته موږ وایو اډاپټیشن لکه څنګه چې تاسو ته ما وویلې په مخکې ویډیو کې اوښ چې کوم دی مطلب د دې دا سرمن چې کوم دی ډېر زیات ډبل وي نو د دې ډبلوالي په وجه په دې باندې د صحراګانو ګرمي چې کوم دی دوب چې کوم دی نور چې کوم دی اثر نه کوي نو دا مطلب دې ته موږ وایو اډاپټیشن صحیح ده یعنی الله تر طرفه قدرت د اړخه چې کوم دی دا مطلب په دغه صحراګانو کې دا الله پاک فټ کړی دي صحیح ده دغه د لپاره فټ پیدا کړی دي مضبوطی پیدا کړی دي دې ته موږ اډاپټیشن ها question 3 write the factor that affect environment و هغه کوم اثرات چې مطلب ماحول باندې مطلب هغه کوم وجوهات چې په ماحول باندې اثر غورځي आंसर नंबर 3 तो गोरी एनवायरमेंटल फैक्टर में शामिल है टेम्परेचर यानी टेम्परेचर पे वजह दर्जे हरारत पे वजह चिकम दे सकेगी चिकला माहौल गर्म वी या यख वी नो द दे पे वजह बाने चिकम दे पे सकेगी पे माहौल बाने असर प्रेवजी सही दा मुख्तलिफ स्पीशीज चिकम दे दावर सरा डिस्टर्ब कीगी दागे लाइफ बाने चिकम दे असर प्रेवजी सही ده پلوټنټس ګندګي صحیح ده مطلب مختلف ګندګي د ډیرانو دي کباړ خشاک د یو شی بل شي صحیح ده کاغذونه مطلب مختلف اوبه راځي د کورونه ولې راځي اني رون ته پریوزي نو په دې کې مختلف کیمیکل دي د دې کیمیکل په وجه چې کوم دی مطلب څه کیږي میرین لایف چې کوم دی ډیسټرب کیږي د ګندګي په وجه ماحول مطلب څه کیږي ماحول باندې اثر پریوزي پولوشن پاپولیشن ډنسټي صحیح ده آبادی چې کوم دی سیوا کیږي ډنسټي وای مطلب बढ़ जाना ज़्यादा हो जाना सही था आबादी چې کوم د سیوا کېدل د آبادی سیوا کېدل چې کوم دا مطلب یو پرابلم دی په ملک کې صحیح ده دی په وجه باندې په ماحول کې چې کوم د سکی ماحول باندې خراب اثر او نیگیټیو اثرات چې کوم دی پرې وځي
فیکٹریز ایٹسیکټرا کارخانو چې کوم دی مطلب مختلف کارخانې دي په ملک کې صحیح دی دا مختلف قسم کیمیکلز خارجوي دغه شان مختلف قسم ګیسز خارجوي کاربن ډای اکساید کاربن مونوکساید ګیس خارجوي دا به راځي صحیح ده نو دې نه چې کوم دی مطلب ګرین هاوس ګیس سره دا یوځای کېږي نو ماحول چې کوم دی دې سره ګرمیږي دغه شان فیکټریز چې کوم دی مختلف کیمیکلز خارجوي چې هغه کیمیکلز چې کوم دی مطلب راځي په پایپونو کې او هغه کیمیکلز چې کوم دی مطلب څه کېږي سمندر ته پرېوځي نو په سمندر کې چې کوم مطلب ارګینزم دي انیملز دي دا غي لایف چې کوم دي دغه کیمیکل په وجه باندې ډسټرب کیږي زیاتره انیمل زیاتره فشز چې کوم دي دغه کیمیکلز په وجه باندې مړ شي صحیح ده نو دا مطلب د ماحول کې چې کوم دي نیگیټیو اثرات دي صحیح ده د مختلف وجوهاتو په وجه مطلب ماحول کې نیگیټیو اثرات پیدا کیږي هغه وجوهات دي ټمپریچر پولوټنټس پاپولیشن ډنسټي اور فیکټریز ها کوېسچن نمبر 4 ته وګورئ why sun is important for living organism जिंदा जानदार के लिए सन क्यों इतनी ज़रूरी होती है सही ना मतलब इंसानों जनावरों वनो बूटू द पारा सन चिकम दे दुम ज़्यादा ज़रूरी वाली दे आंसर 4 तो गोरी द सन इज़ द मेजर सोर्स ऑफ एनर्जी सही ना फॉर ऑर्गेनिज्म एंड इकोसिस्टम of which they are a part the sun is the major source of energy sun چې کوم دی دا د یو ټولو نه غټه ذریعہ د انرژي for the organism د پاره and the ecosystem او په ecosystem د پاره صحیح ده کنه of which they are a part او دا د ecosystem چې کوم دی څه شی دی یو حصہ ده sun چې کوم دی دا د ecosystem یو پارت دی صحیح ده یعنی په ecosystem کې چې کوم دی موږ سره living organism non living ټول سيزونه راځي صحیح ده نو sun چې کوم دی دا د ایکوسیستم یو حصہ ده پروډیوسرز such as plants پروډیوسرز مونږ هغې ته وایو مطلب بوټي چې کوم دی دا پروډیوسرز دي صحیح ده د دې نه چې کوم دی بیا انیملز چې کوم دی خوراک حاصلوي صحیح ده پروډیوسرز such as plants پروډیوسر جیسے کہ پودے اینڈ algae use energy from the sunlight دغه شان algae انرژي algae چې کوم دی او plants چې کوم دی دا انرژي د څه نه حاصلوي د سنلایټ نه د نور نه نو سن چې کوم دی دا ډېر زیات امپورټنټ دی د لیوینګ ارګانیزم لپاره صحیح ده کچاري مطلب سن نه وي نو بوټو به خوراک نه تیارو چې بوټو خوراک نه تیارو انسانانو زناورو به څه خوړل صحیح ده نو مطلب چې بوټي نه وي نو ته سوچو کا چې مطلب بیا به انسانان زناور هم نو صحیح ده کنه نو چې کله سن نه وي بیا به بوټي نو چې کله بوټي نو بیا به انسانان زناور نو چې انسانان زناور نو مطلب بیا به دنیا کې اړولې سونه صحیح ده کنه بیا خو لایف امپوسیبل نو سن چې کوم دی دا د لیوینګ ارګانیزم لپاره ډیر زیات ضروری دی ها کوېسچن نمبر 5 ته ګورئ ډیفاین د ایکوسیستم وایي ماحولیاتي نظام څه ته وایي صحیح ده آنسر 5 ته ګورئ ان ایریا where living and non-living things are present वो जगह जहाँ पर लिविंग और नॉन लिविंग थिंग मौजूद होते हैं हगा यू ज़े पागे कि लिविंग और नॉन लिविंग थिंग्स भी मौजूद हुई सही था एंड दे इंटरेक्ट विद ईच अदर इज कॉल्ड और वो दोनों एक दूसरे से राबिता रखते हैं एक दूसरे पर डिपेंड करते हैं उसको हम क्या कहते हैं उसको हम कहते हैं इकोसिस्टम फॉर एग्जांपल څنګه چې تاسو تمہاره سن مثال درکو صحیح ده چې دواړه په یو بل باندې څه کې ډیپند کوي صحیح ده کنه مطلب لیوینګ ارګانیزم چې مطلب هغه مطلب دغه په وجه دواړه چې کوم دي لیوینګ او نان لیوینګ دواړه په یو ماحول کې چې کوم دي پاتې کیږي او دواړه په یو بل باندې ډیپند کوي صحیح ده سروایو کوي دي ته موږ وایو چې دي ته موږ وایو ایکوسیستم صحیح ده امید ہے تاسو په ایکسرسایز باندې پوه شئ اور مزید انشاءاللہ دی بڑا ویڈیو کې بزتا ستا چیپٹر نمبر 2 سٹارٹ کوم صحیح ده چیپٹر نمبر 1 چې کوم دی پدې ځکه اینڈ شو وایند اپ شو صحیح ده امید ده تاسو په پوښي وي او کسه قسم کوېسچن وی په کمنټس کې کولای شي او خوشاله و آباد اوسئ د الله په امان